ودان وطن دا دلو افغان وطن دا پمنگ گران وطن خاورت غیرت زلزلے لری طوفان لری غرونو کی بازان لری خپل جب یار زه ډاکما نور د چا په کیسه کې نه هم زه دې لرم نور دې ټول مړی سلامونه دوستانو خدای دې وکړي سیروغ او جوړ یاستې له خیره نن راغلی او د شایسته غونډې جیته تمنیله چې غو تاسو معلومات سوي سیمه چیرته راغلی او راغلی او چرخته لوګر ډیر خوندور سین در شاته ډيري خوندوري میوې دي دلته په خېدي د انګورو سیزن هم ده راځه ورور سلامونه سلامونه جوړ په خیر بلال خان څنګه ستړې مسې ورور مزید وکړې د طبیعت نه د شایسته جن ولا ډېر شایسته جی ته راوستې ما ماشاءالله ډېر لوک ساده او دا ځان خو ډېر مزه کې سړې چکر پکې و وسو دا له شیرو د اصلي سین خوال د شیرو شې دې نم نور شایسته زین نست او انګور دې میوې دې باغنه دې ماوتا یو مینوال دې ماتا به ګوري نو کیسې دې او فکر کوم چې انګور سیزن هم ده انګورو سیزن هم ده نو دې چرخ ولایت چرخ ولایت ولسوالی د لوګر ولایت د چرخ ولسوالی شایسته کیسې دی ما دی ورور نو ملتیا را سره وکي او که چینل باندې نه یاسته نو دا چینل به خامخا سبسکرایب کوئ که څنګه مړ فکس نه مې څلور سات سفر کړی دی ورور نو را سره ملتیا وکي سات تیر کوي وطن خوند واخلی ماشاءالله ښه غټ باغ دی انګور څنګه دی انګور پاخه سوي چرخ کې را کوي که مڼې کابل د خار څخه دننه اجازه یې سی په کې وګرځو ورور دننه ورځو کاکا خو اجازه راکه مڼو باغ ته را داخل سو نو کاکا نم اجازه واغستل دلته ډېر شایسته مڼې هم دي کاکا ستړی مسې جوړ په خیر سره دخه دا باغ ستا دی کاکا شا ماشاءالله ډېر شایسته باغ دی جوړ بیخي اندس ډک دی د مڼو نه انشاءالله خرڅ کړی دی کنه و خرڅ کړی دی خرڅ کړی دی ټول په نوی زر مې خرڅ کړی شا ماشاءالله په پیسې در کړی نه ولا یو شل زر ور کړی در نور پاتې شل زر در کړی نور پاتې زه خدای مې ربان ده موږ به د باغ خلک چکر وو کاکا اجازه ده و راځه ورور دا مڼې ګور دا مڼې ورور مڼې ګوره ماشاءالله ماشاءالله اجازه خو واخله اجازه نو اجازه خو سینې به خو نه خورو ورور دومره خو دا ور سومره لاندې ورزيدلې ورور دا کاکا ټول بیا راغونډوي کنه جی دا باغ دی خپل ده و ان شاء الله شاه
سرنګ دا حاصلات سرنګ خدا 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 شو شام سودی خرڅ کړه ملګری ته دی ویل نیوی زره شو شام نیوی زره کی ګټه دی وګړه تاوان په خپل مال مدا ګټه هو تاوان خو انشاء الله ولې دی وبو مصرف ناراضی دا نه نه وبو خو دی دکان میکا روز روان دا شام او دروز وبو خوري اره را چوبو کوم امو بولری نوم دی چې نوم مصیب شاده د شایسته جنوم چې دا شایسته جوه پنګرام تنګي پنګرام تنګي پنګرام تنګي کې یو له خیره د سیمخ کېم زو د باغ ترالو ډیر خوندور باغ د ورور راز امید منې راوښتلې منې راټولې کړې په دې باغ کې اوه اوه به شکونه دا دې ما ته راټولې کړې کای ځان بس دواړه به سره وخرو کړو دواړه به شا دواړه نو شي جان کې دا به یک ډک کومرو نا دغه خو اجازه نه ست اجي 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 باندې ځان خرابوي د خوراک به خه بالکل اجازه نه چپړي او بایک د کول اجازه نه بای خو خاص کړی مې دا واه بیا بعد ډیر د کاکا خیر اوس زو چې غاړې مې باندې ست کنه نه و غاړې ښه خبره تړې سودا وکي او ورور انرژي را روانه ده انرژي و ده انرژی خمال ته خوبو کې خدا تای شه وا واه برور زه خوشاله سم سه انرژی مې بدل چرخه په وګو پسند کرا روان په چرخ کې څه ده مړې دي انګور ده انرژي نه نيسته برور یعنی دا تا راخسته دا به درته واه سل دم کې خود مال څه ته شاتونه اخلي ویډیو جوړه دا به خسي به به وسک به شک والا موږ باندې خو ګرانه بچا خرچا اګیرکل تیر تیز پنده دا زو بوتا ورا شوم بیا ور پس ور زم افری کیګه ما پرې تو ما نه دا ډیر خطر ده ډیر تیز لاړل ډیر تیز لاړل خو را نی سمه څور دا ستارت روان دي ها ډیر ټایټ روان نو ده قتل خیر یو سرور زحمت یو کو تم خیر یو سرور بره و قتل ور بزه و ختم دی خو مې روشړل ورور یو خواهش لدې جی به یو سو د نی ویډیو غان ته جوړی کی زبلش دما وکم کسنګ دوړو سترګو انرژي اوس کورو او خیرس انرژي باندې مې اخر به مې غرق کی دومره انرژي انرژي شو نه سکنه دا ویډیوګان مې څنګه جوړه دا دومره نه مشکل نه لرم مرو دې سخت کار دی ته ځوان یې نه پوي ګټه ځا کنه څه ګډا سی بیا به کور ځم ورور د انګورو باغ راځه خوندور پاخه پاخه انګور دی کم وخت پاته د خیره میزان ته میزان ته له خیره پخیزي بیا راسي چرخ ته راسي خوندور جاي د وبم لري تفریل لپاره د ساتيري لپاره یو خاص سکون لري راسي ورور دل تراسا دی دغه جی انګور سیدی افغانستان کی خاص انګور دی په دې باندې سیدا وایم د سی برابر ده دی وبو په ستا باندې دا جی غنی ده وبو ډیری لري نو شایسته جی د انګور ډیر زبردست دی ماشاءالله چې سچې تاول هغه خبره ستار اختیار حقیقت یعنی حقیقت لري واقعا چې ډیر شایسته زه ده اخو د مڼو باغ اوبه دی خو انګور انګور مزي مزي دي ګوره
په وطن کې دی ګر زوم نو ارزش لري سړی کې وګرځي والا سل فیصد باید سړی وګرځي ځکه چې بلدم سی خپل ولایتونو د کلتور نه هم معلومات پیدا کی یو س بیل واړی غزل مزل ټپه شیر یار ترنم نه نن دې چې وخت نه فقط ګرځو به دا صاحب وو منظرې بکو نو ملتیار سره وکوي کب چینل باندې نه ویاستي نو چینل سبسکرایب کړئ دتا په اجازه شایسته جیان ډیر دی مخکې زو سي مخکې کسي دی وو دا درازه اکانه زوبل خیره یو خاص چی ته نامعلوم زه ورور دلته به ورسو دې باغ ته به ورسو ډېر داسې خوندور ځای ده نو ملتیار سره اوبه هم دی باغ هم ده راځه ورو رالو د انګورو باغ ته چیرې د انګورو ښایسته ځای ده دما یو ملګری صافی خان هغه سی به مر سره چیر چکر ته به وړاند نو به هغه به ویلی سي ډیر سکون والا ځای ده نو نن یې غځی ته راغلی و دی سکون والا جی ته سخت خوند کوي مڼې وخایه دوستانو ته مڼې وخایه دا ماشاءالله دا ونې همداسې ډک دي ورور ډکې ونې دي نو مونږ هم یو څه خو لوشي جان کړو خو دلته خو نفر نیسته که واخلو بیا به ښه نه وي یا صحیح ده فقط عکس کولی شئ عکسونه واخلئ ویډیو جوړه که او ګوتې به نه ور وړې مڼو ته ځکه سې ګناه لري بس څه وکړو یاره دوه ورځې ژوند دی پوه سي انسان د مشکلاتونه لري خو بس چې پوه سي باید صبر وکړي نور ته او نور ګناه مشکلاتونه پیدا نه کړي دا مڼې چې دي ورور د کاکا باغ کې مو نو هغه ویل چې دا لا پخ شوي نه دي اوس خوږې نه دي وایي دې ته ګوتې مه ور وړئ او نورې شي دا مڼې پخ شوي او دا په ژمي کې تر هغه هلته ډېر ښایسته اوبه دي غږ خو یې راځي داسې ده که داسې ده داسې ده نو هلته ورځو دې خواته پام کا دا ډنډو سره سي مڼې ډېرې درنې دي خوندور جای راځل نږدې نه وګورو
اوبو می وینسی اوبو وینسی اوه دا ساګه ده سړنی نیباسي پندوار چا ورور رالو دی توتانو خواتا توت نوشی جان کهو کسیر دا خپل نصیب و قسمت سرم پیدا کن نو نوشی جان وی کن کنیتی وفات های ستوری سو دا یو می پیدا خام دا دی خوڑلو ندا خو بس لده غیدی چیم زو دل تن بیای و منا پیدا دی توت و نیلان دی مانا می پیدا که دا به پاک کمو بای خورم پام کو دوڑ اونے سا دوڑ اور کما ہو شاد زور وا گور ونسى برزين ونسى دلتا باي ودرونا King is back. Sanga bro. The food is solid. Mach ki norum shaiste kiz. لخیر گرزو I don't know زنا پیزم سچیر روان خدا چار کانا برور دی پا میلیون میلیون سبسکرائبر رو ورزی و بس قدر نستا منی می ولاده شایسته جی که مایت و داره یا شارت مو آخره ترا جیگ سا دیخوا داره سا دا جنت جنت وطن دا جنت جنت وطن رشتیا هم چه جنت جنت وطن ده بلال خان ما سر شخ مکه و گوره سون رو شایسته زینی تا گوره تا دیر تیسا وای نن دا سو رزی کیز دیر تیسا وای تا باندیم دا وطن لکه شو لگید دیر شایسته دوم را خپاو دا دوم را جگر خونه و
خدا ما سره سیوس ګرځي وطن ګوري ای باور دی وسه بلال دی افغانستان ځان ته یو وطن ده خو یو خبره چې زه خبر نو مې په چرخ ولسوالی کې دومره ډیر انګور سره انګور انګور نو انګورز انګور ګریپس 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 دلته په هغه چرخ ولسوالی کې دومره ډیر دي پریمانه کاپیسا کې څه کنه او کاپیسا کې دلته ماشاءالله دومره پنشیر کې پکتیکا کې مختلف ولایتو کې انګور ولایتونه شایسته ولایتونه دي بس الله تعالی دې ټول ژوند لري او مخکې زول خیر سره فکر کوم زیارت روان یو ملتیا وکي دلته شایسته وطن ورور خبر امی ہونے والا ملتیا اوکے ہمیشہ اندسے کے دا چرخ پول سوالے کی یو مشہور زیارت دے شہر ولایتن خلق مولانا صاحب مولانا صاحب مولانا ورزو تاسی بندی مینو غرور حرکت یو کل خائن زه هډیر بد وژای سوم چې به وخورو چې راوړی دي تا نه دی راوړی نو چې مې چې مې را اورشته هه همونه مراغست دي مانګو مراغست دي مانګو دی مانګو نو شي جان کو دلته کسنګ وو ته برابر ځای نه مانګو کنه دلته وبم پریمانی د لاسنه سیم چټل سی بیرته باقی امبا باید د سزي کې خو اوف چوبني زی زوی خو بل لاسونه خپل پاک کومند وانو الله راز راګه کنا ها دتا سي دي جاي خالي مرزادل د نوشي جان کو څه تاریخ څه طرح ژوند ته دي کوس نه ورځي ورور دلته ما دمو وکو دغه تفریو کو دغه ما تا وس کیسه سره وک څنګه راځه ډیر فندور دی دوستانو داو دینن ورځی ویلوګ ضرور پام کیا داو دینن ورځی ویلوګ خدای دې وکي سلم سرم ساتیر کړی ان شاء الله بل ویلوګ د انګورو په باغ کې سه مختلف انګور دي تاسو باندې وینو نو ان شاء الله په نیکسټ ویلوګ کې ملتیا را سره وکي او یغه به دریم ویلوګ کې له خیره زو د مولانا صاحب زیارت ورزو ځان تم دعا کو تاسو تم کو د وطن تم کو ملتیا را سره وکړي که څنګه ورور دته هم دوا وکړئ دوا وکړئ نو تر دې دمه خدای په امان.